Դե բխուն կա մեհրաբան ասիք տնտալապս պեցի լինամա դեցու մոհիմով խաբերուն ոսարտեք։ د افغان حکومت رسمیت نه پیژندلو په هکله د روسیا او امریکا وروستۍ څرګندونې مسکو او واشنګټن ویلي چې د کابل رسمیت پیژندلو کوم پلان نه لري. موږ به طالبان تر هغه په رسمیت ونه پیژنو تر څو چې دوی خپلې ژمنې نه وي پلې کړې. په ډاګه وایم چې د طالبانو حکومت رسمیت پیژندلو هیڅ ډول پلان نه لرو او په دې هکله به خبرې ونه شي. په افغانستان کې د ترهګرۍ د ګواښونو په هکله د ګاونډیو هیوادونو اندېښنې. له دې سره پاکستاني پوځ وویلي چې پر پوله د اغزن تار غځولو کار پای ته رسېدونکی دی. د پاکستان او افغانستان پر 2611 کیلومتره پوله کې د اغزن تار غځول چارې 89% بشپړې شوې دي. د څارونکو برجونو کار هم 85% پر مخ تللی دی. او په سودان کې د جګړې پای ته رسولو په تړاو د ملګرو ملتونو ناهیلي. د جګړې له امله ډېریو سودانیانو ګاونډیو هیوادونو ته مخه کړې ده. له سودان څخه چا د تېښته وکړه. غواړو خوندي واوسو. په سودان کې امنیت شتون نه لري. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردګ. تر څو چې افغان واکمنان خپلو ژمنو ته ژمن پاتې نه شي او نړیوالو غوښتنو ته غاړه کښېنږدي، د مسکو له لورې به په رسمیت ونه پیژندل شي. د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف په یوه خبري ناسته کې له دې سره ویلي، د کابل په رسمیت پیژندلو شرایط د ټولو پرګنو او سیاسیونو په ګډون ټولمنونکی حکومت رامنځته کول او د بشر حقونو پلي کول دي. له دې سره د امریکا بهرنیو چارو وزارت هم ویلي چې د افغان حکومت رسمیت پیژندلو کوم پلان نه لري. د افغان حکومت رسمیت پیژندلو په کله د امریکا په نیویارک کې د یوې خبري ناستې پر مهال د روسیې بهرنیو چارو وزیر له لورې اعلان شوي اړونه یا شرایط. سرګی لاروف په دې خبري ناسته کې وویل، افغان واکمنان به هغه مهال د مسکو له لورې په رسمیت وپیژندل شي چې خپلې ژمنې پلې او د هیوادونو غوښتنې ومني. د ټولو پرګنو او سیاسیونو په ګډون د ټولمنونکي حکومت رامنځته کول او د بشر حقونو پلي کول د رسمیت پیژندلو شرایط ښودل شوي دي. موږ به طالبان تر هغه په رسمیت ونه پیژنو تر څو چې دوی خپلې ژمنې نه وي پلې کړي. څرنګه چې نړیوالو هیوادونو ویلي، دا شرایط د ټولمنونکي حکومت رامنځته کول دي. ډیری نور هیوادونه هم د رسمیت پیژندلو لپاره ورته شرایط لري، خو د کابل مشران بیا د غوښتنې په کورنیو چارو کې لاسوهنه بولي. له دې سره چې د نوي حکومت له رامنځته کېدو له یو نیم کاله ډېره موده تېره شوې، د امریکا بهرنیو چارو وزارت هم ویلي چې دوی د افغان حکومت د رسمیت پیژندلو کوم پلان نه لري. په ډاګه وایم چې د طالبانو حکومت رسمیت پیژندلو هیڅ ډول پلان نه لرو او په دې هکله به خبرې ونه شي. له دې سره چې نړیوالې ټولنې په کراتو له افغان حکومت څخه د بشر حقونو پلي کولو او د ټول ګډونه حکومت رامنځته کولو غوښتنه کړې، خو افغان حکومت تر اوسه پرې غور نه دی کړی. در رابطه با مسئله گفتگوهای دوها و بعد اظهاراتی که امریکایی ها و روس ها در رابطه با افغانستان میکنند که تا تشکیل دولت فراگیر در افغانستان حاضر به رسمیت شناختن طالبان نیستند، هر دو سیاست سیاست گریز و بازداری است. بلور ته ټاکل شوی په راتلونکي اونۍ کې په قطر کې د ملګرو ملتونو لوی منشي د هیوادونو له استازو سره د افغانستان په هکله یوه غونډه په لاره واچوي. له دې سره چې کابل د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره ښې سیاسي اړیکې لري، خو بیا هم د هیڅ هیواد له لورې په رسمیت نه دی پیژندل شوی. د پاکستان دولت ویلي چې له افغانستان سره پوله کې د اغزن تار کار 89% پرمخ تللی او تر نږدې راتلونکې به پای ته ورسیږي. د دې هیواد پوځ ویاند ویلي، د څارنې پوله ییز برجونو کار هم 85% پرمخ تللی. د چارو شنونکي وایي، پاکستان د دې اغزن تار په کاغلو سره دا پوله په رسمیت پیژندلې ده. پر ډیورنډ فرضي کرښه د اغزن تار غځولو بشپړتیا.
دلته د پاکستان د پوځ ویاند ویلي له افغانستان سره په پوله کې د اغزن تار غځولو کار 90% بشپړ شوی او 2% به یې تر نږدې راتلونکي بشپړ شي. له دې سره د څارونکو برجونو کار هم د بشپړېدو په حال کې دی. 2611 کیلومتر پاک افغان سرحد پر د پاکستان او افغانستان پر 2611 کیلومتره پوله کې د اغزن تار غځول چارې 90% بشپړې شوې دي. د څارونکو برجونو کار هم 15% پر مخ تللی دی. پاکستان دا پروژه 6 کاله وړاندې پیل کړه ترڅو په دې سره امنیتي وضعیت ښه شي. پخوانی حکومت د اغزن تار غځول د دیورن هوکړې سره په ټکر کې ښودلی و، خو پاکستان پرې غوږ نه و ګرولی. له دې سره چې نوي افغان حکومت په دې هکله کوم غبرګون نه دی ښکاره کړی، خو تیر کال پوله ساتو سرتیرو د دې تار پر له منځه وړلو لاس پورې کړی و چې له امله یې پوځي نښتې هم رامنځته شوي دي. د سیاسي چارو شنونکي بیا وایي له دې سره چې دا پروژه امنیتي موخې لري، خو تر شا یې سیاسي موخې هم پرتې دي، لکه د اسلام آباد له لوري په رسمیت د دیورن کرښې پیژندل. حصارکشی که صورت گرفته این میتونه به معنای تثبیت خط دوران باشد و شناسایی جدیتر مسئله خط دوران باشد، چون در زمان حصارکشی یک اعتراض یا یک انتقاد یا اقدام جدی از سوی دولت افغانستان صورت نگرفت و پاکستان همی کار انجام داد. د پاکستان ترڅنګ شمالی گاونډیو هیوادونو هم د امنیت لپاره لوی دیوالونه جوړ کړی دي. تاجکستان له افغانستان سره پولی ته نږدې د امنیتي پوستو شمیره لوړه کړې ده. شورانه همسایه تشویش دارم که آدرس تولید و تورید تروریزم در جهان معلوم است که پاکستان است. یک روز بالای پاکستان که از فشار نماد، یک روز پاکستان که تحریم نکرد، در حالی که همه میدارن که تمام گروه های تروریستی طرف پاکستان تجهیز میشن، تمویل میشن و به دیگه کشورها فرستاده میشن. لدې ټولو سره افغان واکمنانو د امنیت په برخه کې په کراتو د سیمه ایزو او نړیوالو اندېښنې بې ځایه ښودلې. ویلې دي هېڅ چاته به د هېچا پر وړاندې له افغان خاورې د کار اخیستلو اجازه ورنه کړل شي. له تیرو 2 کلونو را په دې خوا افغانستان کې د مالاریا ناروغۍ 50% ډیره شوې. نړیوال روغتیایي سازمان د دې خبر په اعلان سره ویلي د ناروغۍ 90% پیښې په تخار، لغمان، کونړ او نورستان ولایتونو کې ثبت شوي دي. بیا په همدې حال کې عامې روغتیا وزارت د دې خبر پخلی ترڅنګ ویلي د مالاریا ډیری پیښې په ختیځو ولایتونو کې ثبت شوې او د مخنیوي لپاره یې اړین ګامونه پورته شوي دي. ملاریا هغه ساري ناروغي چې د ککړو غوماشو له نیش څخه بل انسان ته لیږدول کیږي. بلخوا روغتیا نړیوال سازمان په افغانستان کې د دې ناروغۍ له ډیرښت څخه خبر ورکړی دی. د دې سازمان په خبره دا ناروغي په تیرو 2 کلونو کې افغانستان کې 50% ډیره شوې ده. په 2022 کال کې بدبختانه چې 50% واقعات پورته شوي دي، خو کله چې موږ د دې عوامل وڅېړل چې ولې واقعات پورته شوي، اصلي علت دا ده چې اکثریت ساحاتو ته د خلکو رسیدګي پیدا شوي، روغتي خدمات ته رسیدګي پیدا شوي ده، په نویو ساحو کې روغتي مراکز جوړ شوي دي. همدا علت شوی ده چې په افغانستان کې د ملاریا د واقعاتو شمېره هغه ریئل ډیټا یا حقیقي ډیټا تر موږ رارسیږي او په همدغه اساس باندې واقعات پورته شوي. ورته مهال د ملاریا یو شمېر ناروغان دغه ناروغي خورا سخته بولی او د دې ناروغۍ پر مهال له تبې، لرزې، درد او بدن له سستۍ څخه شکایت کوي. امې جانم کلش میسخت، پایایم سستی میکرد، کله چرخی داشتم بی حال بودم، هیچ سر خود نمیفهمیدم. سرم درد میکرد، هسته شدید، امې جانم بسیار میسخت، پایایم سستی میکرد و میسخت. یک چوره شد با یونی صبح که ایجا اومدیم باز میشه شفاخانه که با راجعه کردیم بستر میشه. دکتران دیده ناروغی لامل ده ناپاک و غماشو لوری چچل بولی او ده مخنیوی لپاره گتور و لارو چارو راندیز کوی. لبش پر رژیم سخه پایل بیا ده ناسمو درملو نکاروانه ده غماشو زد جالیو یا پشخانو کاروانه او ده کوش و خواه چاپریال پاک ساتل حقلاری خودل شوی چه لده ناروغی سخه زانو نشغورلی شو. خواران داران ما که مصاب بیماری ملاریا شدن یا باید بسیار کوشش کنن که زیاد از امو رژیم غذایی مقوی کنه، یعنی که مکمل از پروتین باشه، پلیزی که از میوه‌جات و سبزیجات تقریبا به اندازه کافی استفاده کنن و همچنان کوشش کنن که از دواهای خودسر یا جلوگیری کنن.
بیا په همدې حال کې عامې روغتیا وزارت په دې برخه کې د عملي برنامو له پیل څخه خبر ورکوي. وایي د مخنیوي لپاره لازم تدابیر نیولي او د هیواد په لرې پرتو سیمو کې خپل مرکزونه پرانیستلي دي. اوس هم څو لنډ خبرونه. امریکایي چارواکي وایي پر کابل هوایي ډګر د ځانمرګي برید پلان رامنځته کوونکی د افغانستان امنیتي ځواکونو له لورې وژل شوی دی. د امریکا ملي امنیت شورا ویان جان کربی پر هوایي ډګر د برید پلان رامنځته کوونکي د نوم له اخیستلو پرته ویلي چې دغه کس د افغان امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې وژل شوی دی. له افغانستان څخه د وتلو بهیر پر مهال د کابل په هوایي ډګر کې په یوه ځانمرګي برید کې 110 ملکیان او 14 امریکایي سرتیري ووژل شول. د بادغیس ولایت بالامرغاب ولسوالۍ کې د ترافیکي پیښې له امله 14 کسانو ته مرګ ژوبله وکتی ده. د دې ولایت امنیتي مسؤلین وایي دا پیښه تېره شپه هغه مهال رامنځته شوه کله چې د هرات فاریاب په لویه لاره یو لنډ کروزر ډوله موټر له واټه واوښت. د دې پیښې ټپیان د بالامرغاب ولسوالۍ روغتون ته استول شوي دي. د افغانستان لپاره د جاپان سفارت ویلي چې افغان میندو او ماشومانو ته د واکسین لپاره 13 میلیونه ډالر مرسته کړې ده. له دې سره د سفارت زیاته کړې د روان زیږدیز کال له پیله تر اوسه یې د ملګرو ملتونو له لارې له افغان میرمنو او ماشومانو سره د واکسین لپاره د 2 میلیونه ډالرو په ارزښت د 12 روغتیایي کڅوړو مرسته کړې ده. د اطلاعات او کلتور وزارت د رسنیو په چارو کې د مداخلې د مخنیوي له هڅو خبر ورکړی دی. د دې وزارت وایند ویلي د اطلاعات او کلتور وزارت پرته هیڅ یوه اداره د رسنیو په چارو کې د لاسوهنې حق نه لري. د رسنیو ملاتړو بنسټونو له دې په هرکلي سره د رسنیو په لاره کې د خنډونو د لرې کولو غوښتنه کړې ده. له ګڼو ستونزو سره د رسنیو دروند مسؤلیت د امنیتي سرتیرو له مداخلې نیولې معلوماتو ته تر نه لاسرسی او خبریالانو پر وړاندې تر تاوتریخوالی. اوس د اطلاعاتو او کلتور وزارت د رسنیو په چارو کې د لاسوهنې مخنیوي په موخه د یوې هوکړې له لاسلیکه خبر ورکړی. ما هم به حیث که یک زمینه خوب را برشان مساعد بسازیم که فضای مسئول باشند، فضای مسئولی کاری داشته باشند، مشکل فیزیکی نداشته باشند، فعالیتشان گسترده باشد و به حیث یک پل ارتباط باشند. و وزارت هم رسانه که فیلال در افغانستان ارزش ها را به نظر گرفته فعالیت میکنند، ما به حیث ارزش ملی برشان قائل هستیم. در رسانه یو شمیر ملاتړ بنسټونه هم وایي هیڅ اداره د رسنیو په کار کې د مداخله حق نه لري او د هر ډول غیر قانوني مداخله مخنیوی باید وشي. دوی له رسنیو هم غوښتي تر څو اسلامي او ملي ارزښتونو ته ژمن پاتې شي. به کار نشرات، رادیو، تلویزیون، اخبار و غیره و غیره و غیره که مربوطه چیز است، مربوط وزارت اطلاعات و فرهنگ است. وزارت اطلاعات و فرهنگ ریاست داره به نام ریاست نشرات که کنترل میکنه تمام میدیای افغانستان و معین نشرات. اگر خلاف پالیسی قراردادی که دارن بگوین که چرا، اگر نداشته باشه امنیت و پلیس اصلا نزاکتا درستی، چرا وظیفه از وان نیست؟ خبریالان چې تلی په بندیزونو نیوکه کړې د دې هڅو د پلی کېدو غوښتونکي دي. له دې سره دوی د مالي ستونزو د له منځه وړلو او معلوماتو ته د لاسرسي غوښتنه کوي. وایي د رسنیو قانون باید روښانه او پلی شي. قانون رسنیو همگانی عملی شوه و یک نهاد پاسخگو باشد برای خبرنگارا و کمیسیون رسیدگی به تخلفات رسانه‌ای، یعنی می فعال شوه. از همین آدرس خبرنگارا هم بازجویی شوه و از همین آدرس هم خبرنگارا بتونه راحت تر خود سوالای خود را و مشکلات خود دمی کمیته رسیدگی بکنه. خواست ما ای است که از امارت اسلامی البته در هماهنگی با نهادهای حامی رسانه‌ها در داخل و نهادهای بین‌المللی در یک مکانیزم روشن برای برطرف کردن مشکلات مالی خبرنگارا و بعدا مشکلات مالی رسانه‌ها توجه جدی بکنه. د اطلاعات و کلتور وزارت سمو د وړاندې د خبریالانو د نمونو ثبتولو او دوی ته د ځانګړو کارتونو ورکول پیل کړل تر څو د دوی د بوختیا په لاره کې اسانتیاوې رامنځته شي. د هرات ولایت نشه توکو پر وړاندې د مبارزې ریاست د مالګې د استخراج له یوه شرکت سره د هوکړه لیک له لارې 1500 کسانو ته د بوختیا لاره هواره کړې کوم چې نشه توکي پرېښي دي. دغه کسان د هرات له بېلابېلو واټونو راټول او درملنه یې شوې ده. بلخوا دغه کسان له حکومت څخه د تل لپاره د بوختیا رامنځته کولو غوښتنه کوي.
د دې کسانو لپاره نوی پایل هغه کسان چې له کلونو راپدې خوا پر نشه یي توکو روږ دي او وروسته له درملنې روغ شوي دي. اوس ټاکل شوی د هرات ولایت له نشه یي توکو سره د مبارزې مدیریت له لورې 1500 تنو ته کاري بوختیا رامنځته شي. په نن کې موږ تقریبا 50 کسه راوړي دي چې 50 کسه موږ دوی ته استو او 1500 کسانو خبر موږ دوی سره کړی ده، قرارداد موږ سره کړی دي او دا موږ دا 1500 کسان په مرو د زمان نو استو هلته، ځکه چې هلته د کار زمینه ورته مساعده کیږي. روزانه چې کله دا د وخت په تیرېدو سره هلته د ډیرو کسانو کار زمینه ورته مساعده کیږي. تیر کال ژمی کې شاوخوا 3500 روږدي کسان ته هرات له بېلابېلو سیمو راټول شول. ټاکل شوي هغه کسان چې له نشه یي توکو څخه روغ شوي کاري زمینه ورته برابره شي. اوس ټاکل شوي دغه کسان د هرات ولایت غوریانو مالګې معدن ته ولېږدول شي. تست کردیم که اینا ری از مواد مخدر بودن و تست از اونا منفی بودن که اینا در کل از مواد مخدر یا میکروب هست اینا پاک شدن شي. و افراد که ما انتقال میدهیم انشاءالله آل عزیز هم زمینه خرج خوراک هم زمینه جای بود و باش از هر لحاظ انشاءالله برای اینا امکانات برابر هستند. ورته مهال دغه کسان له حکومت څخه د اوږد مهاله کاري بوختیا غوښتنه کوي. اقتصادي ستونزې او کاري بوختیا نشتون د دې لامل شوی چې دغه ځوانان نشه یي توکو ته مخه کړي. یک جوانی سپاس که ما را سر کارم میبرند به خیر خدا کنه زیر بر ما بزن و بچه ما به سر کار به فرق فامیل ما برسیم کار کنیم دیگه بحث دیگه تا که هم هنی چهار ماه به کمپ بودم بعد از کمپ هنی برفتم به نمکسر 15 روز هم اینجا بودم هنی جای خوبی بود مرتبی بود هنی پس هم میل دارم که پس هم برم هم اینجا سر کار. د ترلاسه شویو معلوماتو له مخې تیر کال په هرات کې شاوخوا 3500 پر نشه یي توکو روږدي کسان د هرات له بېلابېلو سیمو راټول شوي او ویره دا ده که چیرې دوی ته کاري بوختیا رامنځته نه شي دغه کسان به یو ځلې بیا نشه یي توکو ته مخه کړي. د خبرونو په دوام د ولسمشرۍ لپاره د بایډن له نوماندۍ سره له څلورو د درېمې برخې امریکایانو مخالفت. په سوډان کې د جګړې پای ته رسولو په تړاو د ملګرو ملتونو ناهیلي. د جګړې له امله ډېری سوډانیانو ګاونډیو هېوادونو ته مخه کړې ده. د بامیان ولایت روغتون یو شمېر ډاکټران د امنیتي ځواکونو له ناسم چلند څخه شکایت کوي. دوی وایي یو شمېر امنیتي سرتیري روغتون ته په ورتګ سره د دوی له اصولو سرغړونه کوي او یو شمېر ډاکټرانو سره ناسم چلند کوي. په ورته وخت کې د بامیانو امر بالمعروف اداره وایي دې پېښې ته به ژر تر ژره رسېدنه وشي او له تورنو کسانو سره به قانوني چلند وکړي. د بامیانو په ولایت روغتون کې د ستونزو د څېړلو په موخه د امر به معروف څانګې محتسبینو شتون. دلته یو شمېر ډاکټران د یو شمېر امنیتي ځواکونو له ناسم چلند څخه شکایت کوي. نوکریو زنګ کفکن ته نفر اما د مورد او میزنه چې رقم کنیم بیک اپ دیگه بدن. ما منم کله پښتو صحبت کردم گفت که انت طفل خراب از بستر میشه دیگه بار مغال کرد و مرم بعد چیزا گفت ما سر تایی بزنگ رو کتومین تو نفر دو میزنم ما کرد شورم گفت میدیو هم سب تست بر اینجا کجا کمره دارم گفت ولی من زور من نمی کشه چطور کنم یک چیز کرد شورم کنیم و هر چی گفت من خب مگه رفتم مرا گفت که میگه برو دوای مریض مرا بیاد من گفت من متخصصم در شفاخانه من خود دوای مریض آوردن نمیتونم بیرون بیرون بیاد نمیگی نسخه شما چرا داخل نداری دوارا؟ بعضی نیروهای امنیتی که میان اونا بعضی هاشون شاید نفهمن قانون و مقررات نفهمن یک ذره بسیار جدی برخورد میکنن. د امر به معروف اداري چارواکي وایي هیڅ پوځي سرتیری پر عام ولس د زور حق نه لري او دوی باید پیښې ته جدي رسیدنه وکړي. جایی که دونوز به شفاخانه آوردن اسلحه آمدن زور از آدرس یک موقف و از یک جایگاه این کاملا پیش ما قابل قبول نیست تا آخرین تلاش خود ما حمایت میکنیم. اما مستندتر در جریان بمونه که کی است از کجا است و از کدام قطع از کدام اداره از کدام ماموریت آمده است. برای ما اصلا هیچ مقام ارزش نداره. ما پابند قانون هستیم و در تلاش تطبیق قانون هستیم. دا یوازې ډاکټران نه دي چې د یو شمېر امنیتي ځواکونو له امله شکایت کوي، بلکې له روغتون بهر هم کله ناکله ورته شکایتونه اوریدل شوي دي.
په سودان کې د دریم ځل لپاره د اوربند له ناکامۍ وروسته ملګرو ملتونو اعلان کړی چې د ښکېلو لورو لخوا د جدي خبرو لپاره د چمتووالي هیڅ نښه نه لیدل کېږي. د سودان پوځ او د چټک غبرګون سرتیرو هم ټینګار کړی چې په دې هېواد کې سولې او ټیکاو ته د رسېدو لپاره باید یو لوری له منځه ولاړ شي. هممهاله د روسیې بهرنیو چارو وزیر د سودان په چارو کې د امریکا د نه مداخلې غوښتنه کړې ده. سرګی لاروفی له امریکا په تیر کې د سودان د تجزیې لپاره لیوالتیا درلوده. له دوه اویا ساعته اوربند وروسته د نښتو دوام او دا هم د پلازمینې په حساسو بنسټونو کې د چټک غبرګون سرتیرو شتون. د سودان پوځ پرلپسې بمبارۍ هم نه دي توانېدلي چې د چټک غبرګون سرتیرو لاسونه ور وتړي او دا سرتیري برعکس په پلازمینه کې ځواکمن شتون لري. تر دې ځای چې د چټک غبرګون سرتیرو قومندان ورور تېره ورځ د خارتوم په واټونو کې قدم ووهه او د پوځ قومندان ته یې ګواښونکی پیغام ولیږه. برهان ته می پیغام داده چې خپل پټنځای را بهر شي او د خپل سرتیرو تر څنګ جګړه وکړي. تر هغه چې خپل پټنځای کې پټ وي دوی د وژلو لپاره مرالیږه. دواړو لورو خبرداری ورکړی دی چې په سودان کې د سولې ټینګښت لپاره باید یو لوری نابود شي. هغه دریځ چې په دې هېواد کې د نښتو پای ته رسېدو لپاره هیلې له منځه وړي دي. ملګرو ملتونو هم اعلان کړی دی چې په سودان کې د ښکېلو لورو تر منځ د جدي خبرو پیل لپاره هیڅ نښه نښانه نه لیدل کېږي. د سودان په چارو کې د دې سازمان استازي په خبره دواړه لوري پر یو بل د پوځي بریا لپاره هڅه کوي. لتر اوسه د جدي خبرو لپاره د دواړو لورو چمتووالی په تړاو هیڅ نښه نښانه شتون نه لري. هغه دری چې ښیي دواړه لوري په دې فکر کې دي چې پر یو بل د پوځي بریا ضمانت شونی دی او دا یوه محاسبتي تېروتنه ده. له دې سره هممهاله روسیې په سودان کې د امریکا پر سیاستونو نیوکه کړې ده. د دې هېواد بهرنیو چارو وزیر ویلي واشنګټن تل د دې هېواد په چارو کې لاسوهنه کړې ده. د دې خونړۍ جګړې په درشل کې خلک له پلازمینې د تیښتې په حال کې دي. یو شمېر د مصر او یو شمېر نور هم سویلي سودان په لوري روان دي. موږ په رښتیا هم په کړاوونو کې یو. نفت د خلاصېدو په حال کې دي. نانوایی تړلې دي او موږ نشو کولی یوه ډوډۍ وپیرو. په همدې بڼه غوښه چې بیې یې تر آسمان رسېدلې ده. موږ له سودان څخه چا د ته تیښته وکړه. غواړو خوندي واوسو. په سودان کې امنیت شتون نه لري. هممهاله د روغتیا نړیوال سازمان په خارتوم کې د ښکېلو لورو لخوا د میکروبي او کیمیاوي ازمایښت ځای نیولو په اړه خبرداری ورکړی. د دې سازمان په خبره دا ګواښونکی او حساس ازمایښت ځای د یوې پوځي اډې په توګه کارول کېږي. د امریکا پر راتلونکو ولسمشریو ټاکنو کې د جو بایډن له نوماندۍ وروسته د یوې اندپوښتنې پایلې ښیي چې شاوخوا درې په څلورمه برخه امریکایان د بایډن له نوماندۍ سره مخالف دي. د سی این این راپور له مخې اسوشیتد پرس په دې اندپوښتنه کې ښودل شوې چې یوازې شپږویشت سلنه امریکایان د جو بایډن له نوماندۍ سره موافق دي او یوازې اووه څلویښت سلنه دیموکراتان د بایډن نوماندۍ ته شین څراغ ښیي. جو بایډن تېره ورځ د امریکا راتلونکي ولسمشریو ټاکنو ته خپله نوماندي اعلان کړه. بلخوا د روسیې شتمنیو بندېدو په دوام ولادیمیر پوتین د بهرنیو شتمنیو لنډمهالې نیونې لپاره د سازکار رامنځته کولو فرمان لاسلیک کړ. په دې فرمان سره په روسیه کې د لویدیځو شرکتونو د برخلیک په اړه اندېښنې ډېرې شوې. هممهاله د روسیې بهرنیو چارو وزیر خبرداری ورکړی چې اروپایي ټولنه هم لکه ناټو پوځي شوې ده. سرګی لاروف همدارنګه څرګنده کړې ده چې اروپا د روسیې کنترول لپاره ځان ته یرغلیز حالات خپل کړی. د لویدیځوالو له لوري د روسیې شتمنیو کنګل کېدو ته په غبرګون کې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د بهرنیو شتمنیو لنډمهاله نیونې لپاره فرمان لاسلیک کړ. د فرمان له مخې په لومړي ګام کې مسکو د انرژۍ دوه لویو فنلنډي او الماني شرکتونو د شتمنیو مدیریت په لاس کې اخیستی. د روسیې املاکو مدیریت اژانس اعلان کړی چې د فرمان د روسیې پر امنیت د غیر ملګرو هیوادونو سیاسي ځایځایي اغیزې ګواښ له منځه وړي. په دې ګام سره له روسیې سره د لویدیځو شرکتونو د وطني لارې چارې محدودې او ستونزمنې شوې دي.
همه حال د ملګرو ملتونو د کنفرانسونو په سالون کې د روسیې بهرنیو چارو وزیر د اروپایي هیوادونو په سیاستونو باندې نیوکه وکړه. سرګی لاورو خبرداری ورکړ چې اروپا په چټکۍ سره د نظامي کېدو لوري ته روانه ده او د روسیې ضد سیاستونه یې هم د تیر په پرتله غلچکي شوي دي. اروپایي ټولنه په بې ساري چټکوالي سره د پوځي کېدو په حال کې ده او اوس د اروپایي ټولنې او ناټو ترمنځ ډېر لږ توپیر شتون لري. ناټو او اروپایي ټولنه د علاقې وړ موضوعاتو په اړه په ګډه همکاري کوي او د یو بل تر څنګ د ناورین مدیریت، د خپلو وړتیاو پراختیا، سیاسي چنو او همدارنګه په ختیځ او سویل کې له خپلو ګډو شریکانو د ملاتړ لپاره کار کوي. لاوروب د پوښتنې ته په ځواب کې چې په اوکراین کې د روسیې جګړې مهذباتي تېروتنه وکنه وویل، د ناټو د پرمختګ مخنیوي لپاره دا برید د ډډې وړ نه و. ناټو کله هم د درېدنې هوډ نه لري، په داسې حال کې چې له دې وړاندې روسیې ته د ناټو د پرمختګ درېدنې ژمنه ورکړل شوې وه، خو دا ټول دروغ و. د پداسې حال کې دی چې په اوکراین کې د روسیې جګړې له پیل وروسته فنلنډ د ناټو غړیتوب ترلاسه کړ او په ناټو کې د سویډن د غړیتوب پړاوونه هم د روسیې کېدو په حال کې دي چې یوازې او یوازې د ترکیې تایید ته اړتیا لري. د اټکل مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات. کابل نیمه ورځ 13، بامیان نیمه ورځ 14، جلال آباد نیمه ورځ 23، 28، غزنی نیمه ورځ 28، کندهار 33، 19. کندوز 23، لشکرگاه 15، شل مزار شریف 33، پارس نیلی نیمه ورځ 28، هرات 33، 14. اسلام آباد نیمه ورځ 13، تهران نیمه ورځ 22، دوبی 21، 23، دهلی نیمه ورځ 24، 24، مکه نیمه ورځ 24، 24. په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. د افغان حکومت رسمیت نه پیژندلو په اکله د روسیا او امریکا وروستۍ څرګندونې. مسکو او واشنگټن ویلي چې د کابل رسمیت پیژندلو کوم پلان نه لري. موږ به طالبان تر هغه په رسمیت ونه پیژنو تر څو چې دوی خپلې ژمنې نه وي پلي کړي. په ډاګه وایم چې د طالبانو حکومت رسمیت پیژندلو هیڅ ډول پلان نه لرو او په دې هکله به خبرې ونشي. په افغانستان کې د ترهګرۍ د ګواښونو په هکله د ګاونډیو هیوادونو اندېښنې. له دې سره پاکستاني پوځ ویلي چې پر پوله د اغزن تار غځولو کار پای ته رسېدونکی دی. د پاکستان او افغانستان پر 2611 کیلومتره پوله کې د اغزن تار غځول چارې 98% بشپړ شوې دي. د څارونکو برجونو کار هم 50% پر مخ تللی دی. او په سودان کې د جګړې پای ته رسولو په تړاو د ملګرو ملتونو ناهیلي. د جګړې له امله ډېری سودانیانو ګاونډیو هېوادونو ته مخه کړې ده. موږ له سودان څخه چا ته تېښته وکړه، غواړو خوندي واوسو. په سودان کې امنیت شتون نه لري. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه. له ملتیا څخه مننه. تر بیا کې چاره.